په داسې حال کې چې د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو په نوښت په دوحه کې د ناستې پیلېدو ته یوازې درې ورځې پاتې دي. سر له اوسه د امریکا په شمول ځینو هیوادونو په کې خپل ګډون تایید کړی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ناستې ته په اشارې سره یو وار بیا د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو له لورې تصویب شوي پرېکړه لیک هرکلی کړی او ویلي دي چې د دوحې په ناسته کې د نوموړي پرېکړه لیک له مخې افغانستان ته د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي ټاکلو په اړه د بحث ملاتړ کوي. میټو میلر وایي د دوحې په ناسته کې باید د افغانستان لپاره ځانګړي استازي ګډون وکړي او غوښتنه کړي چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د له پرېکړه لیک سره سم د افغانستان لپاره استازی وټاکي. دې ناسته کې به د ملګرو ملتونو پر هغې لارې خبرې وشي چې په تېر ډسمبر کې پرې هوکړه شوې وه او امریکا به د دې حل لارې چې د ملګرو ملتونو د ځانګړې استازي له لورې وړاندې شوې په کلکه ملاتړ کوي. بحثونه روان دي څو هر څه ژر افغانستان ته د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی حکومت د امریکا د تازه دریځ نیونې په اړه څه نه دي ویلي، خو وړاندې د اسلامي اماراتو ویاند ذبیح الله مجاهد له شمشا سره په یو ځانګړې مرکه کې دوی نما په شتون کې د ملګرو ملتونو د بل ځانګړي استازي له ټاکلو سره مخالفت څرګند کړی و. د سیاسي چارو کارپوهان بیا وایي حکومت ته په کار ده چې د دوحې په راتلونکي ناسته کې له یوې پیاوړې او اغېزناکې اجنډا سره برخه واخلي و تلاش نماید که در این نشست بیشتر محور گفتگوها منافع ملی افغانستان را قرار بدهند و تلاش بکنند که چالش هایی که در افغانستان وجود دارند در این نشست مطرح شود و ایچا برای حل این چالش ها تصامیم مهم و حیاتی اتخاذ گردد. او سره له یو واحد او منظم پلان په دې مجلس کې ګډون وکړي ترڅو یو خو د افغانستان د رسمیت پیژندلو مسئله او همداسې د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو مسئله او بل خو اوس چې کوم مشکلات زموږ په هیواد کې موجود دي هغه ته باید یو په نړیوالو سره په تفاهم یو منطقي حل لارې ولټول شي. ټاکل شوې د دوحې په راتلونکي ناسته کې افغانستان ته د ځانګړي استازي پر ټاکلو سربیره د ملګرو ملتونو له وروستۍ پرېکړه لیک سره سم د افغانستان د خپلواکۍ ارزونې وړاندیزونه هم وارزول شي. خو د سیاسي چارو کارپوهان وایي که حکومت په یاد ناسته کې ګډون ونه کړي نو ښایي په نړیواله کچه لا منځوي او په دې توګه به ورسره رسمي تعاملات او رسمیت پیژندنه لا پسې وځنډیږي. خو دې ټولو مسایلو کې د روسیې او د چین رویه مهمه ده، ځکه چې د په نهشتم د دسمبر د قرارداد 2021 کې ممتنی رایه ورکړې او ویلي وو چې اسلامي امارت رضایت لازمي دی. که چېرته دوی خپل دا موقف وساتي او اسلامي امارت تر شا ودرېږي او د دوی دا استازی او د دوی دا برنامه رد کړي نو بیا دا ناکامیابېږي نه ناکامېدو خواته ځي. مننه. طالبان باید په دې کې ګډون وکړي چې تلاړ چې خپل وړاندیز ولري، خپل پیشنهاد ولري، دوی پرېکړې یا تایید کړي یا رد کړي او خدای نخواسته که چېرې لاړ نه شي دانه بدلو تاریخي مسولیت تام ملت ته ودی پړ ملامت یا نړیوال ته ملامت. سرپرست حکومت تایید کړی چې د دوحې په ناسته کې د ګډون بلنه ورکړ شوې، په کې د ګډون لپاره ورسره د اجنډا شریکول شرط بللای. د بهرنیو چارو وزارت بیا وایي چې تر اوسه پورې په یاد ناسته کې د ګډون او نه ګډون په اړه پرېکړه نه ده شوې. ټاکل شوې د ملګرو ملتونو په نوښت دا دویمه غونډه د راتلونکې اونۍ د یکشنبې او دوشنبې په ورځ په دوحه کې ترسره شي.